یکی از روزها که من آمدم دیدم که ربات در من سرویس کرد، واقعیت من بسیار هیجان زده شدم، هم خودم و هم دوستایم، واقعیت یک هیجان خاص بر ما رخ داد. په کابل کې د لومړي ایزل لپاره روباټی ګارسون په کار پیل کړ. دغه روباټ مراجینو ته خواړه رسوي چې تر ډیره یې په کارونو کې اسانتیا رامنځته کړي. دا روباټ چې ده تقریبا یوه میاشت کېږي چې مونږ راوستی ده له جاپان څخه کابل ته، او تقریبا شل ورځې کېږي چې دا اکتیو ده، فعالیت کوي. او د دې ایدیا داو چې نوې نسل ته زمونږ یو ښه پیغام وي چې هغوی درس سبق وایي، او چې وکولی شي چې په راتلونکي داسې شیان مونږ هم په خپل هېواد کې انوینټ وکړو، یعنی نوآوري وکړو. دا صرف د سرویس لپاره ده، د ټکنالوژي لپاره ده، او د دې ایدیا لپاره ده چې زمونږ راتلونکي نسل چې ده او اوسنی نسل چې ده دوی ته یو ښه پیغام ولري د ټکنالوژي په باره. دا چې ټکنالوژي د نوي عصر او پرمختګ اساس او بنسټ بلل کیږي، نو هیله دا ده چې دا او دې ته ورته چارو ته پراختیا ورکړ شي، تر څو په هیواد کې ځوان نسل د نوي ټکنالوژۍ سره سم د ژوند لوړ پوړیو ته ورسیږي.